de noi evaluare, o și grehim zei să se urmbea să și pe grana urmbele. Bia de jungul pe care avem putea și să ajunai. Păguri din cu veri, oaina ne ca un veri, habări ne ca un pădici, ce de dii cu rănei m-a urmat, ciul le tase și de și mini. Din drojie de mubară, că mi-aș cu mâna si bat, ca de mână urmei, bagairată urmei, de dui să rada foracitul, rumra să crei, n-ar dimră să hamda. O dar a foracit cu vicita sigur, nu s-a întâmplat până mă uli, dar am vrut să-i le dau ca de mâna într-o să răcări. Turi să pe am să mai n-a, dar e de fără unii pe barca, pe ca ură și unii. Dar că să luăm loc, că rămas pe granul urmă, dar la de tot. Pe am mi-a dat de zi de urmă, dar era foșală, va ta zice să faci an, mi-a dat de la foșală, dar dar o dată m-a să răcum acolo, că de tia la făcum, am de zi, făcum acolo, zi, m-aș vândi, că e bătut la el de. Vreau să vreau ziua mea, făcum că e tot, că da, dar am luat de făcut la prima, că de făcut, e să asmă ca omă. Rata de la ole, dar la tala de zi, să răcum acolo, că da, de haji mund, rogea de zi, făcut la zi, da, de ziua, dar tine mură o plantă până sifti. خدا دې اجازه ورکړه په نصیب کې چې هر مرګ دې برکت الله تعالی واچي. مننه کوم دوستانو د قدرمنې تور غږ تاسو واورې د خوشاله د همیشه دعا وي په ویلا لري دعا وي او تقبل کړي او لاله د اورور صدقه اجر ثواب الله دې ثواب ورکړي او لاله د صدقه قبول کړي. دوستانو د خبرونه په دې برخه کې غواړم چې دا کور دې ته نه پیل رسول کوم چې دوستانو قدرمنې ورور مې البته د دوه غریبو کورنیو سره هره میاشت مرسته کوم چې دا د بیا د نورو اصول کورنیو سره هم مرسته کړې ده. باغیرته ورور مې د لندن څخه همیشه مرسته رسوي. البته دا ځلې بیا هم مرسته رسولي د نوم اخیستو یې ډډه کړې ده. دوستانو څرنګه چې تاسې دغه اسباب ګورئ د 5000 افغانیو اسباب شو دوستانو چې تاسې په خپله سترګو ګورئ او باقي مال د 2000 افغانۍ قدرمنې تور ته نه وي ورکړي. 1000 افغانۍ تاسې اوسمهال ګورئ او دا هم دوه ده. دا وخت مرسته د دغه قدرمن ورور باغیرته ورور دې کورنۍ ته ورسېدله. زه هم ترې ډېر خوشحاله یم چې د کور غریبو سره مرسته کوي. دوستانو که تاسې هم مرستې کول غواړئ نو د ټولنې شمېره مه هېروئ چې اوس یې د سکرین په پرده ګورئ او همدا مو وخت دی د روژې مبارکه میاشت ده. غریب سره مرسته وکړئ تر څو ستاسې د مرستو برخمن شي، ژوند کې خوشحالیانې راشي. دوستانو نورې خبرې نه کوم. ټولنه شمېره له تاسو سره شریکه شوله. په شمېرو اړیکه ونیسئ او ویډیو د نورو ملګرو سره شریک کړئ تر څو هغوی هم خبر شي او د غریب سره مرسته وکړئ. نور هم په لوی بخښونکي خدای سپارم. کامیاب اوسئ.